هر جمعه السلام علیکم ویلکم بیک امید دے چې خبای او د جون بهترین حالات کې وي نن زمون سفر د باجوړ غبر چنه نن با مونږ تاسو ته خایو باجوړ غبر چنه د غبر چنه هیستری ورسره د مقامی خلکو سره خبرې اترې د دې ځای په حواله سره معلومات او په لاره چې څومره قدرتي ښکلاګانې نظارې دي هغه به هم تاسو ته خیو نو امید دی چې ویلاګ به ستاسو خوښیږي او تر اخیره پورې به راسه پاتې کیږي زه چې ځو د غبر چنې په طرف غبر چینې ته تللو نو په لارې دلته لږ دمې ته راوختو دې ځای ته دا ځای ډېر سوري و دلته واړه کرکټ کوي نو ټول آواز کوي دلته کې راشه مونږ پکې راوله نو د دې ځای نه ورته یم چې څوک هم دا ویډیو ګوري نو را مې وسته خو دغلته در تک چې بیا کو نو بیا به ډېر زیات ناوخته شي دوه درې آواز یې وکړلو ډېرو کسانو وکړلو نو هغې ته دغه ویم که تاسو هر یو دا ویډیو ګوري نو ویډیو کې مې راوستې د دې ځای فاینلی مونږ د غبر چینې ته راورسېدو دې غبر چینه دې ته وایي ورته دا تاسو خلک کینې خو دا ډېر تاریخي ځای دی او د دې ډاکومېنټ تاسو سرچ کړئ که زه درته اوس تاریخ ته ځان نه غلط څه ویبم نو یاد خو راته دی خامخا انسان دی غلطي کې هغو نه پوره مینه دی ستوري کړی نو دا ډېر تاریخي ځای دی مخکې مونږ لحاظه تستا پس ټایم دی اوبه دې چپ موټر سایکل دا اوس سټارټ دی د دې سیده چې دا وګورم چې کوم پور ته خېټ دا ډېر ښایسته ځینې دي موږ را ورسېدو دلته کې موږ غواړو تاسو ته موزه دا تا وسم دا وینو پور ته هر ډېر ځات دلته کې مونږ رالو غبر چینه کې را سه دلته نور ملګری میلاو شو نو دیونه مې د دې ځای په هیستری ته پوسو کو نو دلته دیوم کشاران دي هغه شانتې هیستری وته نه معلوم خاص دې ځای حوالې سبا ته پوسو نو کو سلام ور تاسو ته باجوړ یې د دې ځای کنه مننه دلته کې مونږ رالو د دې ځای هیستری مخکې مې کسانو نه ته پوسو کو خو لکه د دې ځای هیستری به تاسو ته شاید چې پوره پته نه وي خو لږ معلومات کوم زمونږ کتونکو له ورکړه خامخا مونږ راغلي وو ډېر لرې ځای نه کسان مو ګوري تپوس به خامخا کوي نو که لږ څه معلومات در سئ نو شریکې کوي راسه دلته کې د هغه پاچا اثار هم شته که تاسو لږه خواوړئ د هغې د کورونو هغوی چې کوم به دلته کې اوسېدو بیا د دې ځای نه په کډه باندې لاړې خو د دې ځای کې چې کومه چینه ده نو هغه د پاچا او اوس چې کومې د دې ځای کې اوبه دي یخې دي نو د دې د وجې نه دا ځای مشهور دی تاریخ د دې د وجې نه راغستی دی چې یو خو دلته کې خو مونږ د پښتو ادب وګورو پښتو ادب هم دې ته ځای ورکړی دی چې امیل کې مې دوم کېده د غبر د چینې نه مخصوص نه کې آشنا زما د پاکې یارانې نه نو
بیا مشران داس یم وای چې د باچا سره چې کوم دلته کې باچا و سیدا نو غی دلته کې لونګ هم په دې کې کړل یو د لونګ په بار کې ویل کېږي چې لونګ په یخ ځی کېږي یو خو دا زګه دا د دې چې دلیل شې چې دا زګه ډیر یخ دی دا وبډی ری یخ دی دلته کې بزک لون کېدل اوس هغه باچا چې ختم شوی دی دا غاز یا غاسار چې ختم شوی دی سړک ډیر پاتې دی خو دا وبډی ری دې چې یخ دی او بیا دا یو ډیر پکنیک سپاټ د باجوړ په سطح کې باجوړ ته څنګه راځو زمونږ نه چاته تاسو کوي چې مونږ بچر ته بوزین دا قبر چینه دوم نو شروع دا مونږ وېګه بچی تاسو خبره وکړه قبر چینه ته د لار باندې مونږ راتو دې دوه چون د نظرې دونه خستري په دې لار باندې او جدي کو تاسو څنګه خبره وکړه په لار باندې یو خو د لارې مسالې شته د روډ په غیبه باندې مونږ دا خبره نه کوو چې دلته کې نور هم ډېرې مسالې دي بیا تاسو د خستانې لارو خبره وکړه ونی بوټ شته په لار باندې او چې تاسو کوم خبره وکړه دې ته مونږ ته رایس فیلډ وو رایس فیلډ دا ځان نه یو بل ډېر مشهور ځای دی دې نوم خلک راځي د لرې لرې نه راځي کوم ویلاګر چې راځي نو هغه چې کلم راځي نو د دغه د شاټ وسالي نو بیا وروسته قبل چې نه ته راځي دغه مې وګر خدای دې رایس فیلډ په نوم باندې مشهور دی مونږ داسې وکړه چې خوراک لم سره وانه غستو دا خیالو چې قبر چې نه کې بل تکي خامخه دکانونو کولای نو مونږ سوچم دا چې کوم ځای کې د چکر ځای په کار دی چلته سړی خوراک راوړ نو کم کسانو چې پیسې بندې کړي هغوی ته هم څه منا پوه شي نو په دغه سوچ دلته راغلو نو چې دلته راغلو څه دوکانونه دغلته شته دی خو ټوټل بند دي واړه ما ته ډېر غوسه دي چې تا راوستې دا د نو اوس به تصویران وباسو څه لږ ډېر او بیا به د خیر څه مونږ وپسې کوو نو دغه و د قبر چینی ولایت تاسو ته به مختصر ښودله تاسو وکتله چې څنګه وه بس به مونږ بیخي واپس ځو نو ما له راکړئ اجازت وسلام.